بل اخره څه باندې یو میاشت کې به افغانستان د سوداګرۍ د نړیوال سازمان دایمي غړی شي. که څه هم افغانستان تیر کال د دغه سازمان رسمي غړی شو، خو د غړیتوب سند د افغانستان د پارلمان نه نو پاس شوی. ولسی جرګې او مشرانو جرګې دا اونۍ د ډبلیو ټي او د غړیتوب سند ومانه. ولسمشر به یې توشیح کړي او په څه باندې یو میاشت کې به افغانستان د ډبلیو ټي او 1/3 غړی هیواد شي. فعلاً 1/3 ملکونه عضویت لري. افغانستان به 1/3 ملک شي او 1/3 ملک نور په پروسی کې دي چې عضویت واخلي. نو که دې دواړو سره حساب کړو 1/9 ملکونه د دنیا یا عضو دي یا په دې حالت کې دي چې عضویت واخلي. ګټې څه دي؟ د سوداګرۍ وزارت مرستیال مزمل شینواری وای زیاتې ګټې لري. افغانستان به نړیوال اعتبار پیدا کړي، پانګونه راجلبوي شي، ترانزیټي ستونزې ورسره واریږي، تخنیکي مرستې به افغانستان ترلاسه کړي او د دې سازمان پریکړې عمومي دي. که کوم هیواد افغانستان ته ترانزیټي یا سوداګریزي ستونزې جوړوي، نو افغانستان به د دغه سازمان د قوانینو په اساس ورسره تعامل کوي. مزامل شینواری وای افغانستان ته سیمه ایز او غربي مارکیټ د سوداګرۍ لپاره مهم دی. ولې زمونږ زیاتره په دې کې د چمنګا غربي ملکونه سره روابط، تجارتي روابط په زمونږ خسي افریقایي ملکونو سره، ځکه مونږ چې کله عضویت واخیستو بیا دې ته ضرورت نه لرو چې مونږ دوه طرفه تجارتي تړونونه کوم ملک سره ولرو چې دې لپاره چې مونږ تجارت وکړو. افغانستان اړ دی چې 22 قوانین او مقررې چې د دې سازمان غوښتنې دي ومني. دا قوانین به نړیوالو پانګوالو ته پروسیجرونه اسانه کړي. ایران، ازبکستان، ترکمنستان او آذربایجان د دې سازمان غړیتوب نه لري. دا هیوادونه په دغه سازمان کې د غړیتوب د اخیستو لپاره د افغانستان رایې ته به هم اړتیا ولري. د سوداګرۍ او صنایعو خونی په ډبلیو ټي او کې د افغانستان د غړیتوب هرکلی کوي. د افغانستان غړیتوب په ډبلیو ټي او کې تثبیت شي او هغه قوانین او شرایط چې د ډبلیو ټي او سازمان لخوا افغان حکومت ته ورکړ شوی، که په ټوله معنا په دغه پیزو کالو کې تطبیق کړي، موږ مطمئن یو چې فوق له خپل مثبت تاثیرات به زموږ په اقتصاد او تجارت باندې به ولري. د نړۍ تر 90% سوداګري د دې سازمان تر چتر لاندې ترسره کیږي. دا سازمان هیوادونه اړوي چې سټنډرډ تولیدات ولري. افغانستان چې تمه لري د ډبلیو ټي او غړو هیوادونو ته صادرات ولري، نو باید توکي هم په سټنډرډ وي. د سټنډرډ ملي ادارې تازه د سټنډرډ خان اعلان کړ. زعفران افغانستان، قالین افغانستان. د افغانستان زعفران، قالین، قرقل، پوستکي، وچه او تازه میوه باید سټنډرډ بسته‌بندي شي. زموږ په لابراتوارونو کې وکتل شي او د سټنډرډ نخان هم ولري. افغانستان تیر کال 500 میلیون ډالرو په ارزښت صادرات درلودل او هر کال 2 میلیارډ زیات واردات لري. که څه هم افغانستان له ګڼو هیوادونو سره سوداګریز تړونونه لري، خو ډبلیو ټي او به افغانستان ته په نړیواله کچه د سوداګرۍ لار پرانیزي. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.